Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, مونږه فایل هینډلینګ پراپرلی سٹارټ کړو. په تیر دوه پروګرامینګ اگزامپل کې مونږه وکتل په اف پوټسی فنکشن سره چې یو سنگل کریکټر به مونږ په فایل کې څرنګه رائټ کوو. بیا مونږه وکتلو په اف ګیټ سی فنکشن سره چې مونږ به د یو فایل نه ریډینګ څرنګه کړای شو. دلته یو انټرېسټینګ شی و چې کله مونږ کله فایل هینډلینګ سٹارټ کوو نو په فایل هینډلینګ کې څه سټیپس دي. اولنی سټیپ چې مونږ سره څه شی دی، اولنی سټیپ یې مونږ سره دا چې د فایل ټایپ یو پوینټر ویریبل کریټ کا. پوینټر ویریبل کریټ کا او دا پوینټر ویریبل د چی لپاره ټو سٹور ایډرس of a file to be open. اوس مونږ دلته چې وکړو دا مونږ کریټ کړلو، دلته مونږ کریشن وکړلو د پوینټر ټایپ د یو ویریبل. خو بیا دا نه بعد مونږ سره چې شی دا پوینټر ټایپ چې کوم ویریبل مونږ کریټ کړلو دا به مونږ انیشلایزیشن د وکړو. سیکنډ سټیپ چې شی اول سټیپ و ډیکلریشن، دویم سټیپ مونږ سره انیشلایزیشن اف پوینټر ویریبل. د پوینټر ویریبل انیشلایزیشن به مونږ د چشي نه کو، د یو ایډرس نه به کو، د چشي نه به کو، د یو ایډرس نه، د چشي د ایډرس نه، د یو فایل د ایډرس نه به کو. اوس د فایل ایډرس چې مونږ ورته اساین کوو نو دا لپاره مونږ سره څه شی دی، دلته مونږ ته ریکوایرډ دی چې مونږ څه وکړو. دلته ریکوایرډ دی ټو اوپن ا فایل فرست. یو فایل به کولاو کې یو نه بعد به څه کې اساین به کې چشي ته دغه پوینټر ویریبل ته. اوس دلته مخکې پروګرامینګ اگزامپل کې تاسو سره دا خبره ډیسکس کړله چې دغه لپاره موږ سره د فایل د اوپن کېدو لپاره بلټین یو فنکشن دی اف اوپن چې په دغه کې موږ سره دوه پیرامیټرز دي یا دوه ارګومنټ دا موږ سره غواړي. یو فرست چې کوم پیرامیټر دی، په فرست پیرامیټر کې موږ سره د فایل نیم وذ ایکسټنشن وي، او چې کوم موږ سره سیکنډ نمبر دی نو په سیکنډ نمبر کې موږ سره څه شی وي، د فایل چې کوم موډ وي موږ سره د فایل د اوپننګ موډ دلته څه شی کوي دا موږ سره شو کوي. نو موږ سره د فایل کوم موډ کېدای شي، لکه ریډینګ موډ وي یا به رایټینګ موډ وي، یا دلته اوس موږ څه کو اپینډینګ موډ. اپینډینګ موډ څه شي ته، اپینډینګ مطلب دا چې ایگزیسټینګ چې کوم فایل موږ په تیر پروګرام کې د کریکټر ډاٹ ټی ایس ټی په نامه باندې جوړ کړلو او ما فایل کولاو کا په اخ کې که خیال وکړو موږ په لاس پروګرام کې هغه لاس چې کوم کریکټر پکې رائټ کړی و پکې موږ بی رائټ کړی و نو هغه شی وکړلو. موږ بیا اوس غواړو چې هغه بی چې کوم دی بی د په خپل ځای پاتې شي او یو نوی کریکټر دم پکې څه شي اپینډ د شي. نو ګوره موږ سره نارملی د فایل په دوه قسمه کلم چې موږ په یو فایل کې رائټینګ کوو دا موږ سره په دوه قسمه حالاتو کې رائټینګ کړی شو. یو دا چې ایگزیسټینګ فایل کې چې څومره پریویس ډیټا دا واش اوټ کا، مطلب دا چې هر څومره کریکټر په د فایل کې دا ختم کا. نو دلته به موږ دلته څه شی لیکو، دلته به موږ دا چې کومې موږ سره موډ دی د فایل ولا دلته به ډبلیو لیکو. که دلته موږ ای ولیکلو نو په ای دا موږ سره اصل کې کوم یو موډ شو کوي، دا موږ سره موډ شو کوي د فایل والا کوم یو موډ اپینډ والا موډ. اپینډ څه شي ته یی چې کومه ډیټا دا ډیټا په اینډ کې ډیټا اډ کا. اوس موږ ډیټا چې شی یو کریکټر یا کمبینیشن اف کریکټر په فایل کې وي او یخ په اینډ کې څه وکا یو کریکټر څه وکا دا پکې اډ کا. نو دلته موږ سره د فایل کې الریډي څه ډیټا شته، زه غواړم چې مو سره پکې څه وشي په دغه په لاست کې د فایل په لاست کې زد انټر شي. موږ دا فایل کولاو کړلو کریټ هم کړلو په د اف پی پوینټر ویریبل کې هم سیو کړلو. دلته موږ څه کو موږ غواړو چې موږ ډیټا رائټ کو. نو د ډیټا د رائټ کېدو لپاره موږ دلته څه لیکلی دی اف پوټ سی دا یو بلټین فنکشن دی چې په دغه کې به ته په فرست دا مې موږ سره په 2 پیرامیټر باندې کار کی. په پیله پیرامیټر کې به ته څه ورکوي هغه کریکټر چې کوم ته څه کړ ته غواړې چې تی رائټ کی، او دویم هغه کې به څه ورکی په دویم کې به ایډرس اف فایل. ایډرس اف فایل موږ سره په څه شي کې سیو دی په د پوینټر ویریبل کې. نو موږ دلته څه د اف پی پوینټر ویریبل دی. دغه نه بعد چې کله دا مطلب ته د لیکل پکې وکي دلته به زه یو میسیج هم ورکم، دلته به زه یو میسیج ورکم په دغه میسیج کې به ولیکم چې موږ سره appending of data successful.
مونږ چې وکړلو دا میسج هم ویر کړلو یا نه بعد مونږ به چې وکړلو دا فایل هم کلوز کړلو زه به راشم دا فایل به دلته چې کوم کمپایل به کوم اوس دا ډیټا چې کومه دا به مونږ سره په فایل کې نشي لیکل دا به مونږ له په آوټپوټ باندې دا راکړي دا ډیټا به نه ښکاري دا به مونږ ګورو بیا په فایل کې دا چې کوم character.txt فایل دی په دغه لوکیشن کې په ډي کې C++ پروګرامینګ فایل په دغه کې به مونږ دا فایل کولاو کو او به مونږ وکړو چې دا ډیټا پکې شته که نشته پکې زه به راشم دا به زه کمپایل کم کمپایل مې کړلو څه ایرر پکې نشته دی یا نه بعد به راشم زه به دا رن کم چې رن مې کړو دلته یې ماله څه میسج راکړو چې دا ډیټا اپینډ شوله سکسیسفولي زه به راشم دلته به څه وکړم زه به دا فایل سرچ کم دا کریکټر نامه باندې فایل دی زه به په دغه باندې ډبل کلیک کولاو بشي نو دلته تاسو کتای شو ما سره په دغه کې ایگزیسټینګ چې کومه ډیټا وه یخ په اینډ کې دا جمع کړه ګوره دلته زه څه کوم فار ایگزامپل ما پکې د خپله نامه ولیکله عبدل ناصر افریدي ډاټ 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 دا مې سیو کړله سیو شوله زه به دا فایل بند کم بند مې کړلو دا کریکټر والا فایل تاسو کتای شو زه به راشم دا پروګرام به ری رن کم رن مې کړلو رن شولو ډیټا سکسیسفول شوله زه به واپس راشم دلته به دا فایل وکسم چې د دغه ډاټ ډاټ نه بعد کې زیډ ایډ شوی که نه ایډ شوی دا مې رن کړلو دلته تاسو کتای شوی ما سره د دغه ډاټ ډاټ نه بعد په دغه فایل کې د دغه ډیټا سره یې کار ونه لرلو په لاست لوکیشن باندې موږ سره څه وکړلو دا زیډ یې پکې ایډ کړلو نو دا موږ څه وکړلو موږ په ایگزیسټینګ فایل کې یو کریکټر د کریکټر ټایپ یو فایل دی یو ټیکسټ فایل دی په کې څه کریکټر وو په هغه کې موږ په ایگزیسټینګ کریکټر کې څه وکړو ایډیشن هم پکې وکړلو دا نوې ډیټا هم پکې ایډ کړله نو هوپفولي اوس دا ګوره ون ټایم مو ایډ کړلو نو دا پکې ایډ شو زه بیا رن کوم ګوره مې چې دا زیډ دوه پرې راسي که نه دا مې رن کړلو بیا یې چې ډیټا را ایډ شوله په څه شي کې په ایگزیسټینګ فایل کې دلته به اوس د کریکټر د ډاټ ډاټ نه بعد به د زیډ دوه نمبر راغلی دوه پرې به دلته تاسو کتای شو دا د یو نه څه شو دوه شول ځکه چې دا موږ سره ولیکل شولو نو نارملی کلام چې تاسو وغواړو چې په یو فایل کې یو کریکټر د ایگزیسټینګ ډیټا په اینډ کې ایډ کې نو د لپاره موږ دغه قسمه او ټولو نه ضروري شی پکې چې موډ کې به ای ولیکي او دلته موږ چې کو موږ دا زیډ پکې انټر کوو په کوم ځای کې انټر کوو په دغه فایل کې په لاست پوزیشن کې نو په لاست پوزیشن کې به دا اپینډ کی نو هوپفولي چې دا اپینډینګ د کریکټر په فایل کې دا به تاسو ته د fputc فنکشن په ترو سره دا به تاسو ته کلیر شوی ان شاء الله دا به موږ کنټینیو کوو په نور پروګرام ایگزامپل سره په نیکست کلاس کې